سلام زموږ د نن شپې خبرونو ته ښه راغلاست. خو په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. ولسمشر کرزي رسمان افغان ځواکونو ته د امنیت د مسؤلیت د لیږد اعلان وکړ. په کندهار کې د ترهګرو یوه ډله ونیول شوه. او متحد ایالات په لیبیا کې د پوځي عملیاتو مسؤلیت ناټو ته سپاري. اما په سر کې پام وکړئ یو تازه خبر ته. د زابل ښار په مرکز کلات ښار کې د یوه ځانمرګي برید له امله یو تن ووژل شو او شپاړس نور ټپیان شول. د دغه ولایت امنیه قمندان د دې پیښې په پخلي سره وایي ځانمرګي برید کوونکي نن ماښام د شپږو بجو او پنځلسو دقیقو په شاوخوا کې ځان د کلات په ښار کې د خلکو ترمنځ والوزاوه. د افغانستان ولسمشر حامد کرزي په رسمي ډول له بهرنۍ ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیت د مسؤلیت د لیږد اعلان وکړ. ولسمشر کرزي وویل دغه لړۍ لومړی له کابل، پنجشیر، بامیان، هرات، هلمند، لغمان او بلخ ولایتونو له مرکزونو پیلېږي. د دغه لړۍ پر بنسټ د 2014 میلادي کال تر پایه پورې د ټولو ولایتونو امنیتي چارې به افغان امنیتي ځواکونو ته وسپارل شي. ولسمشر کرزي د پوځي اکاډمۍ د افسرانو د درېمې دورې د فراغت په سمه کې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د لیږدولو بهیر په رسمي توګه اعلان کړ. ښاغلي کرزي وویل که څه هم په اوسني وخت کې د امنیتي مسؤلیت بشپړ ترلاسه کول دولتداري او بیا رغونه ګرانې چارې دي، خو له ستونزو سره سره د امنیتي مسؤلیت ترلاسه کول اړین کار دی. ولسمشر کرزي زیاته کړه د هېواد د نمو د امنیت مسؤلیت د لیږد په اړه هم څېړنې روانې. افغانستان از ماه سرطان امسال مسئولیت عام تام مناطق زیر را بر عهده خواهد گرفت. مسئولیت ولایت کابل منهای ولسوالی سروبی، مسئولیت ولایت پنجشیر، مسئولیت ولایت بامیان، مسئولیت شهر هرات منهای ولسوالی ها، مسئولیت شهر لشکرگاه، مرکز ولایت هلمند، مسئولیت شهر مزار شریف، مرکز ولایت بلخ، مسئولیت شهر مهترلام، مرکز ولایت لغمان. این روند انتقال از مراکز ولایت به ولسوالی ها توصیه داده می شود. لبل خواه ولسمشر کرزي له بهرنۍ ځواکونو څخه افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د لیږدولو د بهیر بریالیتوب. د نړیوالې ټولنې لورې د کابل کانفرانس په تیره بیا د افغان حکومت او د ملګرو ملتونو د ادارو لخوا د مرسته شوو پیسو د لګولو په اړه د ژمنو په عملي کېدو پورې اړوند ګڼي. خال د پروسې له پیل سره سم باید خارجي موازي جوړښتونه او اجراعات لکه خصوصي امنیتي شرکتونه، پی آر ټی ګانې، د ملیشو موجودیت، د خارجي قواو لخوا د افغانانو نیول او په خپل سر د خلکو د کورو لټول سملاسي ختم سي. ولسمشر کرزي له امریکا سره د اوږدمهال اړیکو د لارلو د څرنګوالي لپاره د خبرو اترو خبره هم کوي او وایي ډېر ژر به په دې اړه لویه جرګه جوړه شي. به این معنا که مواسات متعدد از ملل متحد در افغانستان کار میکنن که افغانستان از آنها به روشنایی آگاه نیست و مصارفاتشان و نوع اجراتشان بر ما قابل سوال است. حامد کرزی وای ټول هغه کسان چې د افغان دولت پر خلاف جنگیږي ترهګر نه دي. د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستراتیژیک همکاري لپاره خبري همدا اوس جریان لري. د دې ستراتیژیک همکاري د درنما او اهدافو لپاره به ډېر ژر د هیواد عنعنوي لویه جرګه راوغوښتل شي. ښاغلی کرزی له طالبانو غواړي د ملکي خلکو له وژلو لاس واخلي. ما میدانیم که همه آنان که بر ضد کشور خود سلاح گرفتند تروریست نیستند و از لحاظ یک ایدئولوژی و یا وابسته به استخبارات بیگانه با ما نمی جنگند. مواردی وجود دارد که مردم به دلیل بی‌عدالتی هایی که دیدند ناراضی شدند. ولسمشر کرزی له ګاونډیو هیوادونو سره د اړیکو پر ښه والي ټینګار کوي، خو په افغانستان کې د سولې ټینګښت څخه د ګاونډیو هیوادونو په تیره بیا پاکستان د غوڅ ملاتړ غوښتونکی دی. از مخالفان مصالح میخواهم
تا با کشتار افراد ملکی انفجار و انتحار پایان دهند. در غیر آن خود باعث ادامه حضور نظامیان خارجی و ادامه جنگ و بحران در کشور خود خواهند. له بهرنی ځواکونو څخه افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د لیک ډول پروګرام چې کابو یو کال مخکې تیرل شوی و د کابل په کانفرنس کې وروستۍ بڼه خپله کړه. که څه هم ولسمشر کرزی وایي افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت له لیک ډول وروسته به ناټو امریکایي ځواکونه د افغان پوځیانو د روزنې او سنبالولو چارې پر غاړه واخلي، خو له دې وړاندې یو افغان چارواکي چې نه یې غوښتل نوم یې په ډاګه شي، د افغانستان پوځ د امریکا لخوا د پوځي وسایلو د رالیږلو په مسأله کې د نه روڼتیا خبره کړې وه. د افغانستان ولسمشر حامد کرزی وبخی د ناتو سرمنشی په افغانستان کې د امریکا سفارت د افغانستان په یو شمیر برخو کې افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیت د لیږد هرکلی وکړ. د ناتو سرمنشی ویل دی وروسته به په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو رول په تدریجي ډول له جګړې څخه د افغان ځواکونو په ښوونه او روزنه بدل شي. له هغې وروسته چې ولسمشر کرزی اعلان وکړ د هېواد د ځینو برخو د امنیت مسؤلیت به افغان پوځیانو ته وسپارل شي، د ناتو عمومي منشري ولسمشر کرزی د دې اقدام هرکلی کوي او وایي تر هغه وخته چې د افغانستان په جګړه کې د دوی د ګډون اړتیا نه وي، هغوی به یوه ورځ هم د افغانستان په جګړو کې ګډون ونه کړي. دا بهیر په افغانستان کې یو بل پړاو ته د تلو نمایندګي کوي، خو دا خپلې موخې ته د دې هېواد د رسېدو په معنا نه دي. زه پوهېږم چې دا بهیر به دوام وکړي. زموږ سیاسي مشران تر فشار لاندې دي چې خپل پوځیان بېرته خپلو کورونو ته ستانه شي. لا بل خوا نوموړی د افغان پوځیانو په روزنه هم ټینګار لري. موږ دې ته اړتیا لرو چې له فرصتونو څخه په استفادې سره د افغان ځواکونو د کمیت او کیفیت د لوړولو لپاره کار وکړو. په کابل کې د امریکا سفارت هم د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د ولسمشر کرزی لخوا افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د لیږدولو د بهیر له اعلانه هرکلی وکړ. بلخوا د هېواد د ولایتونو یو شمیر والیان افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیت د لیږد هرکلی کوي، خو دا د افغانانو غوښتنه ګڼي. خو دغه والیان د دغه بهیر تر پایه د افغان امنیتي ځواکونو پر پیاوړتیا او سنبالېدو ټینګار کوي. د هرات او ننګرهار والیان افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د سپارلو د بهیر پیلول مهم ګام بولي او افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو پر تدریجي سپارلو ټینګار کوي. ای یک فرصت است برای ملت افغانستان کې آهسته آهسته ما عبور بکنیم به مرحله کې همه کشور ما را بتانیم خود ما حفظ بکنیم، به مسائل خود خود ما رسیدگی بکنیم و بالاخره از کشور خود دفاع بکنیم. به نور ولایت کشیدی انشاءالله حکومت غور توانیدلی دی او زمان رسیم جمهور او زمان شورای امنیت در پیسه لکرده در نریوال دوستان تر جمهور در خبال ولایتون هم خودی سیمی سانتلی. لابل خود غزنی و هلمند والیان هم دیدی بهیر هر کلی کوی او لبهرانی ایزوا کنوت خ افغان پوزیانو تا دمنیتی مسئولیتونو پس پارلو که ده خلق و همکاری مهم بولیم. ده والیان پراتلون که چلو رو کلونو که ده افغان پوزیانو پر سنبالتی ها تینگار کبیم. امنیت پنشیر پولیس و اردوی ملی نگیرفته، خود مردم امنیت خود گرفته. اونا به اهمیت امنیت فهمیده که امن چی معنا داره بد امنی. از دی خلقو پا مرسته و پا قوت و دی خلقو پا نیرو بنده درمانیم او خپل وسلوال ځواکونه باندې ډاډمن یم چې انشاءالله زموږ وسلوال ځواکونه به د خپلو خلکو په مرسته وکولی شي چې د لشکرګاه امنیت خوندي کړي. د پنجشیر والي د هېواد له نامنو سیمو څخه د دې بهیر په پیلولو ټینګار لري. جایی که مشکلات جنگی است جا اونا امنیت را دست بگیرند و به اصطلاح آماده شوند. فکر میکنم که در چند ولایت یک آغاز کار است، سمبولیک است و هم به دنیا هم به مردم افغانستان نشان داده شود که یک روند آغاز شده و آهسته آهسته را پیش میرود. لابل خود کندز والی په درنو وسلو د افغان پوځیانو د نه سنبالتیا په اړه اندېښمن دی او وایي له همدې امله افغان ځواکونه تر اوسه د امنیت د ټینګښت توان نه لري. افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیت لیږدول په کورنیو او بهرنیو رسنیو کې د بحث وړ موضوع ده. دا چې افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د سپارلو د بهیر پیلول به څه پایلې ولري، هغه پوښتنه ده چې د وخت په تیریدو سره به یې ځواب روښانه شي.
تر هغه وخته چې افغان امنیتي ځواکونه په پرمختللو وسلو سمبال نشي، دغه ځواکونه نشي کولی د هیواد امنیت تامین کړي. یو شمیر پوځي کارپوهان وایي نړیواله ټولنه باید تر 2014 میلادي کاله پورې د افغان امنیتي ځواکونو د وړتیاو پورته کېدو ته جدي پاملرنه وکړي. په داسې حال کې چې ټاکل سوې ده افغان پوځیان د هیواد د ځینو برخو امنیتي مسؤلیت پر غاړه واخلي، خو د پوځي چارو یو شمیر کارپوهان د افغان پوځیانو په کار کې د کیفیت نشتوالی او همداراز د دغو ځواکونو د ظرفیتونو ټیټوالی د اندېښنې وړ ګڼي. له بلې خوا دا کارپوهان د افغان پوځیانو نه سنبالتیا د دغو ځواکونو د کار پر وړاندې اصلي ستونزه ګڼي. دا یو ډېر اشد ضرورت دی د اردو دپاره چې باید تجهیز شي، او دغه موږ ته خارجي قوتونه نه تکمیلوي. موږ د افغاني رهبرۍ نه دا توقع ده چې دغه دوی په دې کې جدي اقدام وکړي او خپله اردو په پښو ودروي. افغان ملي وسلوال پوځونه ښه آمدګي ولري او ټول شیان د بهرنیو پوځونو که تاسیسات دي که جنګي و لوژستیکي تجهیزات دي د افغان ملي وسلوالو پوځونو ته وسپارل شي تر څو چې افغان ملي وسلوال پوځونه په پښو ودرېږي او د ځانګړې دفاع لپاره ښه آمده شي. په جنګي الوتکو او وسلو د افغان پوځیانو نه سنبالتیا هغه ستونزه ده چې د افغانستان د پوځي چارواکو اندېښنې هم راپارولې دي. خو افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیت د مسؤلیت د ورکړې په اړه د افغان ځواکونو د وړتیاو په اړه څه وایي؟ یو شمیر هیوادوال وایي په لومړي سر کې باید د هغو سیمو پوځیان په پرمختللو وسلو سنبال شي چې ولسمشر حامد کرزي نن له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د دغو سیمو د امنیت د لیږد اعلان وکړ. د هغو ځینو برخو اوسیدونکي چې ولسمشر کرزي په خپله وینا کې د هغوی نومونه واخیستل، له بهرنیو ځواکونو څخه افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت د لیږدولو د بهیر د پیلېدو هرکلی کوي. یوه خبره ده چې دا افغان ځواکونه د دې وس طاقت ولري، دا توانایي ولري چې دوی امنیت وکولی شي خوندي کړي، نه چې دا چې د دې مشکلات زیات کړي. تلاو شی ورنکړي د یوڅ دا کار نشي کولی. فکر نه کوم چې دونې پیاوړي چې دوی په یو کلاشنکوب دوی کار وکړي. د بلخ ولایت مرکز د مزار شریف ښار با پذیرش از این مسئولیت ما بیشتر روحیه پیدا میکنن. بدون نیروهای خارجی نمیتونن نیروهای افغانی امنیت د هرات ولایت مرکز د هرات ښار ای دروز ما نمیتونیم حساب کنیم، ممکن یک مدت طولانی مثلا همین تا ناامنی به کشور ما باشه. نگذاره که دوباره افغانستان به دست رهبرها و یا گروه هایی که نمیخواهند افغانستان در افغانستان صلح به وجود بیاید باز به دست از اینا بافته. او د هیواد پلازمینی کابل اونایی که مداخله میکنن در کشور ما اونا رو بالایشان فشار بیارن. افغانای ما این نیرو و این مقاومتی را دارن که بتانن از خود و از کشور خود از ملت خود دفاع بکنن. بعد غوسیم که دم نیتی مسئولیت دلیگ دول پروگرام به در روان کل پچنگاف میاشت که 40 جولای میاشتی سر برابر ده پلایشیم. او د کندهار ولایت امنیه قمندانۍ د وو ترهګرو له نیول کېدو څخه چې وسلې هم ورسره وي خبر ورکوي. د کندهار امنیه قمندان وایي دغو ترهګرو غوښتل د نوي کال په جشن کې ترهګریز بریدونه وکړي. د کندهار په ولایت کې د امنیه قمندانۍ د نوروز په ورځو کې د ښار په ټولو سیمو او بېلابېلو منطقو کې د تروریستي پیښو د مخنیوي په خاطر باندې عملیات درلودل چې اووه تنه تروریستان یې د وسلو او مهمات سره یو ځای نیولي دي. د کندهار ولایت د امنیه قمندان لوی پاسوال خان احمد مجاهد وایي چې دا هغه ګروپ دی چې څو ورځې وړاندې هم د څلورمې حوزې په سیمه کې دیارلس عددي موټران سوځلي وه. په خپله خوله باندې وایي چې مقصد دغه ترونونه مشکلې دي او دغه انفجارات مشکلې دي. په اکثره استقامتو کې چې د ښار انفجارات سوي دي، ترونونه سوي دي، اکثره دغه خلکو کړي دي چې دوی پخپله په دې باندې اعتراف کوي، او بلکې چې په د نوروز په د رسېدو په ورځ باندې ځکه چې دوی په اتم حوزه او په لسم حوزه کې چې هلته یو زرنج و او یو دغه و انفجاري مواد په اتم حوزه کې ثبت کړي، هغه خونسا شو د پولیس د خوا څخه د حساب د خوا څخه خونسا شوله او دوی کشف کړل. د یادونې وړ ده چې د کندهار په ښار کې د پولیسو پلټنې زیاتې شوي،
او دا مهال د ښار په ټولو واټونو او اړوندو ولسوالیو کې د څو ورځو راهیسې د چټک برګون قطه د ملي پولیسو ملي اردو لخوا څخه هره ورځ ګزمې کېږي. غلام محمد معصومي، تلو نیوز، کندهار.